أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. فرض الغسل، فرض د غسل چې دی اوس بیان د غسل شروع سلو چې د غسل څو فرض دی، کم شیان دی او سنت یې کم دی، بیان پر دې باندې دی. فرض الغسل، فرض د غسل چې دی المزمزه د خولې پرې منزل دی، والاستنشاق د پزې پرې منزل دی، وغسل پرې منزل دی سائر البدن د ټول بدن. د غسل درې فرض دی، د خولې پرې منزل، د پزې پرې منزل، د ټول بدن پرې منزل. دغه د غسل فرض دی. کچیر د یو چا سره د خولې پرې منزل پاتې سي یا د پزې پرې منزل پاتې سي یا د ټول بدن کې یو ګوته وچه پاتې سي، د دغه چا غسل نسی کیږي. دا درې فرض به د غسل خامخا ورپره کوي. بیا نو د غسل صحیح دی. وسنت الغسل او سنت د غسل بیا چې دی انداد یبدا شروع بکی المغتسل غسل والا بغسل په پریمنزلو سره یده د لاس. غسل والا به اوله پلا لاس پریمنځي و فرجه او فرج به پریمنځي، یعنی استنجا به ووي. و یزیل النجاسه مرداری به د ځان څخه لري کی. ګوره اول لاس پریولل یعنی استنجا پسی وهل، بیا به د ځان څخه پر بدن باندې مرداری و هغه به لري کی. ان كانت کوا علی بدنه پر بدن د باندې د مرداری. ثم ورسته يتوضا او دس بتازه کی وضوءه او دس د دل صلات د پاره د مانزه د او دس بتازه کی لکه د مانزه د پاره چې څنګه او دس تازه کی د او دس بتازه کی الا خو بیا د نمنځي رجلیه پشه او دس تازه کی خو پشه د نمنځي. دا ولی نمنځي دا پشه دا په هغه وخت کې نه پر منځل چې دی غسل په دای ځای کې کاوي چې هغه ځای کې به اوبه ډم درېدل چې د غسل کوي دغه د غسل اوبه به ټولې دالته ډم ولاړې وي چې د پښې پرېوللې وای هم دا د پښو پرېوللو دته پیدا نه کول، یعنی بیرته به بیا پښې پرېمنځلې. د هغه چا د پاره د پښو پرېمنځل چې دی چې وروسته کې نور ښه دی، دا سنت دی. او کچیر دی ځای نه و پر یو خښته ناسو یا پر یو چوکۍ ناسولو یا پر یو ډبره پر دی شي ناستو، بیا د دا پښې پرېمنځي او داسې مکمل تازه کی. ثم ورسته یفیض تودک الماء اوبه علی رأسه پر سر باندې وسائر جسده پر ټول بدن باندې، بیا د اوبه پر سر توی کې باره د نور غسل وکي ټول بدن دی پرېمنځي. ثلاثا درې واره. ګوره یو وار د خولې پرېولل، یو وار د پزې پرېولل، یو وار د ټول بدن پرېولل، دا فرض دی. او درې واره د خولې پرېولل، درې واره د پزې پرېولل، درې واره د ټول بدن پرېولل، دا بیا چې دی دا سنت دی. دا درې واره واله یو وار فرض دی، دا درې واره پر کول دا سنت دی. ثم ورسته يتنحى لري دي عن ذلك المكان د دغه ځاسه چې دی غسل پر کوي فيغسل پرې د منځ رجليه پښې وست نو پښې پرې منځ. کچیر دی د اوبو په ډم کې ولاړو، که د اوبو په ډم کې نو بیا د پښو پرېولل نه غواړي، ولې دی پر خښته ولاړ دی پر یو چوکۍ باندې ناست دی، د پښې په هغه استعمالي اوبو کې چې د پر بدن تیر سوي دي په هغه باندې نه دی لندې، په هغه کې نه دی ولاړ، نو بیا د پښو پرېمنځل نه غواړي. کچیر دی په اوبو کې ولاړو بیا د نو پښې پرېمنځي. وليس نست على المرأة فرشزه باندې انده تنقض چې وغوړی زفائرها کوڅی پښتۍ چوټي د دا شوزو چې دا سر ودلې وي، دغه سر ودل چې دی دا پر شوزو دا فرض نه دی چې دا سر ودل بغوړی سر بخلاصي، دا پر دې باندې فرض نه دی. فی الغسل په غسل کې اذا هغه وخت بلغه کرسیده الماء اوبه اصول الشعر و بیخوته د بیشتانو. کچیر د بیشتانو بیخونه لندیدل نور سر په غړیدل د دې سره نه غواړي. وس وختونه او موسمونه سره بدلیږي، یخ راځي، ژمی راځي، د حالات وی چې بیا د سر د بیشتان چې دا ټول لاندې کې وای غړي، بیا دغه د وې سره جوړي ورته پیدا کیږي، دغه د وې څخه یخ وي. نو کچیر یو شذ بیشتان نه وغړوي دغه د بیشتانو بیخونه لاندې کې بس غسل صحیح دی. ګوره دغه د سر غړول پر دې باندې واجب و ضروري نه دی چې دی دا به سر غړي، بس دا چې خالی بیشتانو ته اوبه رسیږي د بیشتانو بیخوته، نور که د بیشتانو سرونه لانده نسی پروا نه کوي. صدق الله العلی العظیم وصدق الرسول النبی الامي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.